السلام علیکم یما خواجه ملګریه نن مې تاسو ته د موبایل په اړه جنرال معلومات درکوم اکثر مشته چې کله موبایل او خلی به پاشه دا کیسه سره کوي چې مول موبایل 464 تازه نه وي چې مول 828 تا دا زه تاسو ته نن واځي هم چې دغه سم نه دو و کیم کیس موبایل مشته سره تا کی مې چاره دی پرا مطلب ډېر فائدہ شي یو دلر یې چې کله ته موبایل او خلی و هغه شدا کیسه کړي 464 دا 4 معنا کوي ریم او دا 64 معنا کوي روم اس ریم ته شایدا او روم ته شایدا کچا سنه سو د کمپیوټر نالج یغه ته مې بي د خبره کلیر بي و زنه ملګری داسې چې یغه ته دغه خبره پاتا ني نن توسه ته ز په خپل ساده الفاظه شه دا اکسپلین کاو چې دا 464 یا د ریم او د روم سمانا دو خبره دا کی چې په کمپیوټر یا په موبایل شه چې کیم شایز یوتا نه یوتا چار کای مطلب چې کیم شته سو ته یک نه چې د کمپیوټر دماغ چې دی ا پروسیسر دا ټوټل چار کمپیوټر په کمپیوټر یا په موبایل شه پروسیسر کای لکه مثال تیه گیم چلاوے تو یو ویڈیو ایڈیٹ کاوے تو ڈاؤنلوڈنگ کاوے تو انٹرنیٹ چلاوے دا پکی ما چارج چتلا گیا ہے پدا 6 سیکنڈ والا دا پروسیسر خو یود لری چکلا پروسیسر پ چارے لگیا شی بیا ا چارج چ کیما دو عادتا چ 3900 تائی چ دای پ لگیا ای پا چار کای ایک زوی تا ریم ویل شی دا سے مثال ی دال کزپ دا کرسی شن نوستیو ز پروسیسر یو ایز چار کاونز یا پیپر چ کاونز یا مطلب لکل کاونز یا لیپ ٹاپ بندے چار کاون سٹڈی کاون دا چار چ کیما دو دا ز کاون و موتا پرتا چ پکیم زوی دو داغا دا زوی دخت می رویه ای ریم ایس زنا ملگری کی ساو کو 464 و زنا ملگری او کو 828 بے پدگر شے تیز کیمی ای یو دلار یہ پا کمپیوٹر پا تیز والی شے مین کردار دے ریم دا سرانگے دے ریم دا دا ٹیبل دا دا میسر دا مثال 4 جی بی و دا نیرا کمرا چے دو چے دا کیمی شے دا سامانش دو شی دا سامان ڈیٹا دو و دا کمرے ستر والی تا می رویه ای فون میموری اس کا دا کمرہ مسارا ڈیرا سترائی یا مطلب کام آئی مو مین فوکس تا دے مو سپیڈ پا دخ ٹیبل چی ٹیبل میں سیما ستر وی دیمرا ویز چار ڈیرا کوایشی زکر ڈیرا کوایشی چی خونر دیر دیر سر پرتائی مو لو سے اور راسی چی کیما چار ریم دے پورا مطلب پروسیسر دے پورا وی اپا ریم شے پراتا وی و باقی چار چی کیما دو مطلب ڈیٹا دو ویڈیو دی فوٹو گون دی اپا فون میموری شے وی ایغنا بعد اکثر ملگری پیدا کی ساو کو چی مو سارا یہ موبائل دا 464 بل وی چی مو سارا دا 4 جمع 4 64 یو دلار یہ دا 4 جمع 4 یا چھ تاوی چھ 8 جمع 8 دا دو کا دو دا سن دو پاسیبل سرانگ ان دو پاسیبل زو سیمپلی توازی حق دا ٹیبل لاکن دا موسرا دا سپوز 4 جی بی اسے مطلب دے وضاحت دے پر دا موسرا دا 4 جی بی دا باقی دا کمرا چھ سمرا سترا دو دا گستروڑی تمیزا گوی ای چھ 64 جی بی دا چھ کم سامان پریتا دا ڈیٹا دو ایس پا دا کمرا شے چھ دا نیرا کیما علاقہ دو دا شے خو مطلب ڈیٹا پراتا دو دا زی وزو زون تا سامانش دو ایس دا چار دا وکا بچا دکاندار ته وویل چې په دغه موبایل شه لاګي دا 4 جمع 4 دا 4 جمع 4 معنا دغه دو چې ریم اوریجنل لاپشه 4 باقی چې دا کیم سامان دا په داسې مسره دا ځنه کرسی پراته دي په دغه شه وې مطلب داسې چې دغه کمرې چې سیک ملک تا اغه تا اغه تا موبایل چې دا ټوله کمره شه سامان شه دا واخو دا دوه کرسی وې د ریم ریم سره وی دا د سره هیلپ کوي سره هیلپ سره کوي د ریم نه چکلا ډیټا زیو تیزی چې په دغه نه زیږي په دا کرسی شه پراته به یو دلاریه چې دا 4 جمع 4 شله او دا د 8 4 نه دی برابر مطلب دا شر کچره مسره 8 جی بی ریم بیا هم کمال دا ٹیبل 8 جی بی شو دا شر مسره ټول سامان سی او کا 4 جما 4 وی دغه دمن اساسه 4 جی بی دا ریم او مطلب دا شر چې د فون میموري نظر نه علاقې دتا ور کړلا چې به په داسه دای دې ریم ول سامان شدي پاشه وته بار نه ویډیو وغیرہ نشه شد وای بیا اکثر ملګری به داسه کنفیوز شي چې زنه وی چې مول 8 جی بی ریم دا او زنه ملګری وی چې مول 8 جما 8 تا دا 8 جما 8 ترای دو داسه کی سادو دای وا دو کا دو داسه چرانی پاسیبل ای داش تا چې 16 جی بی ریم و خبره زکی چې کله تاسو موبایل اوخلی پښه دا کیسای 464 828 چې کیم دا غوټا ویلیو دو دا وی مشتره روم مطلب فون میموري او چې کیم دا وڑا ویلیو دو دا مشتره چای وی ریم او په کمپیوټر شه او په موبایل شه د سپیډ چې کیم زیات نه زیات ډیپند دا اپ تری دا پرم دا چې سمره ریم زیات وی دمو د سپیډ زیات وی انټرنیټ شوا چار رغه کای مطلب دا شه گیمینه وری خپل چلے جی نه را ویډیو ایډیټینګ وری خپل کېږي سیمپلی مې ته چې هنګ کېږي و نه او هغه سره سره چې سمره ریم زیات وی به هغه یې نقصان آشتا ا نقصان دا چې چارې زیات وای ویلې زیات وای چارې وړې ری مطلب دا چې زړه دې په تاسو باندې ډېر پرتاو ډېر چارې کوم خو زیات ستړي یې ژوند به چې زیات ستړي یې ژوند مطلب دا چې موبایل شا پروسیسر چې کلا چارې ډېر کای 4 3 وته پرتاي پرم شه به دغه سره دای ګرمې یا و مطلب بیټري واز یوتا وای هغه نه بعد دا کی صاحب مطلب دماغ نه وبوسی چې 4 جمع 4 8 جی بی دا چې رانه دي 4 جی بی ګوشه ریم وی او 8 جی بی چې دا به مشترا ګوشه و 4 جمع 4 چیرا دے 8 برابر نہیں ایدا سے کڑی چا دے فون میموری نہیں واہی سور پریچی ریم تا او دے ریم سر اپ زوی وی نا لرے بنا وی بے سپیڈ سے فرق نہ پاچائی اے سارا سارا واڑی کوں دے گزارش چکلا تو سدا مولا ویڈیو گوری اکثر مال گری لائک ہو مطلب دس دی پ دا فالو اپشن نہ پے جی
په دا وړي کوم د گزارش تا چې بیر دغه سره خو صلاح زیا کړی چې به مثال د چینل د پیج لازمي د سره فالو کایې ملاوی بیا ان شاء الله په نیکسټ ویډیو شاید نه غوړي. اجازه، الله حافظ.